refractive index na bada next kum topic ta ada total internal reflection. Total internal reflection. Total internal reflection सिस्टी आई इधे पो concept कंदे zone कोई दे रोसे. The line na posa chikum medium da ida muda n1 yayuda air do. A line na lone de chikum medium da ida muda n2 yayuda water do. ठीक शो? उस रे ऑफ लाइट चे दो दा पेला पो वाटर के दो वाटर कुम मीडियम दा डेंसर अपोसा कुम मीडियम दा रेयर मीडियम दा डेंसर मीडियम. ठीक शो? इधर कैसा एक्चुअल पाथ दाओ और ये दो आगा बेंड सोला डाले. ठीक शो? द इंसिडेंट रे दो द कुमा रे दो रिफ्रैक्टेड रे दो द शदा नॉर्मल दा नॉर्मल प्राइम उसका जदा से वो कहती द रे ऑफ लाइट लेजा नोरा बेंड का इंसिडेंट रे ची दो लेजा नोरा बेंड का रिफ्रैक्टेड रे ची दो बोला जा नोरा हां दाले तसैशी अवेशी गोरा जची सुमरा एंगल ऑफ इंसिडेंस तरवा एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन हसगिडी सरीजी दा में स्तरकड़ा दा हसगिडी सरीशी यो टेम्पो दा से रोशी वेदा कैसा चीज़ दा एंगल ऑफ इंसिडेंस दा से स्तरका द एंगल ऑफ इंसिडेंस ते परबो द एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन चे दो the angle of incidence te porabo the angle of refraction sumrashi 90 the angle of incidence to haga angle of incidence ya ge de pora the angle of refraction che do haga angle of incidence ya ge de pora angle of refraction che do da de 90 barobar hai be de mude se you theta c kuma angle do critical angle with is it critical angle gora the angle of incidence for which theta r is equal to k 90 is called critical angle. देते मुझे से critical angle. आगा angle of incidence से आगे दे पर angle of refraction 90 इतने से critical angle मुझे तो चिन्ह represent करो theta c ना. गुरा मोबो एंगल ऑफ इंसिडेंस तरा वाला एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बस्तरे दला यो टाइम दा से रोगा छे दे एंगल ऑफ इंसिडेंस से पर एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन दे 90 बरोबर रखला ओसे गजलश की वने नोरा हां दला से द एंगल ऑफ इंसिडेंस तरा का उस पोरे चे दो अब बरी सारा वजिना रिफ्रैक्शन ओ प्रेस दई ओ दगी मीडियम की बु रिफ्लेक्ट बैक शी दगे फेनोमेना त मुडो से टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन गोरा कला चे एंगल ऑफ इंसिडेंस ग्रेटर के चाना द क्रिटिकल एंगल है ना ब्याबो रे ऑफ लाइट चे दाबो रिफ्रैक्शन न कई अब वो देगी सेम मीडियम किते शैशी रिफ्लेक्ट बैक शी बदे फेनोमेना द मुडो से टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन when the angle of incidence is greater than critical angle then the ray will reflect back in the same medium. This phenomena is called critical angle. चेकला तो एंगल ऑफ इंसिडेंस दम रस्तर के चादी क्रिटिकल एंगल इन खस्तर शी बे बोरे प दगी मीडियम के तशै शी रिफ्लेक्ट शी दे फेनोमेना मुडो से टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन. ठीक छवा उसे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन दे पर द्वे कंडीशन है जरूरी थी यो रे च दो रे मस्ट goes from denser to rare medium dabo the denser medium na chi asi rare medium dabo the denser medium na chi asi rare medium tadvayama angle of incidence po greater vi chana e theta c kuma angle do critical angle da dvede condition chi da ente hai important thi aur necessary thi tashadi necessary thi उस टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन चे दा इदे मुख्तलिफ किस्म ता एप्लीकेशंस दी इदे मुख्तलिफ किस्म ता एप्लीकेशंस दी ससा एप्लीकेशंस दी विदा कसा पहला इदे एप्लीकेशन चे दा दता इससे मलवाइश प ऑप्टिकल फाइबर की तशी के ऑप्टिकल फाइबर तशदी
دا داسې وایرز دي چې هغه تhin دي اچانا ا هیومن هیر نه د انسان چې د کوم ویشته دي په دونه هته شوي نری وي او دې کې څه کیږي کمیونیکیشن د پر استعمالي دي چې د پر کمیونیکیشن سیګنل ایوازونه بلځو ته پکې سي سیګنل ایوازونه بلځو ته پکې سي سرنګ پکې سي اپټیکل فایبر درې حصے وي سو حصے وي درې د اپټیکل فایبر درې حصے دي برینه حصہ چې دو دیتا جیکٹ یا حصہ دی جیکٹ دا دی پروٹیکشن دے پر ایچ اپٹیکل فائبر پروٹیکٹ کی دی ایکسٹرنل انوائرمنٹ نا کروژن نا دی ریزسٹیو میٹیریلز نا دی واٹر نا دی ایئر نا آگے نا مختلف قسم تا نورا دی انوائرمنٹل ایشوز نا دی پمانس کے لگے دے لوی کلیڈنگ تشہی کلیڈنگ او اخیری سنټرل پارټي چې هغه ته سي کور وي دي سي کور او کور کې نه سیګنل چې دي ادا سي سیده مخه نه موږ سیګنل ورکو لایټ کنا ادا سه پکې ریفلیکټ کیږي دا سه پکې سی دیزو کې ټرانسمیټر یا سیګنل ویر کی ا سیګنل چې کله ویر کی به دا سیګنل په دي کې ایوازونه باندې د سکه ډي ټرانسفر کیږي کلیډنګ چې دا اده کور ته جیکټا پومانس کی وی ټیک شو په کور کې سیګنل سی او کلیډنګ چې دا هغه په کور باندې بری نه وی او د کلیډنګ چې دا هغه بیسیکلی کچره داسې وانی مس غا چې تکي وایر چې دا بری چمړه خروپ شولا او سیګنل چې دي چې لایټ بری نه لایټر نه وتال کنا کلیډنګ تر وسله کلیډنګ چې دا غای بینه نه پړ دی کور ځکه چې خدا نه خاصه بری نه چې لایټ روغل دا لایټ دا ورنه وتل به دا پکې ریفلیکټ کیږي په دې سره په سیګنل او کې ډیسټارشن شرسیده شبر سي ډیسټارشن د اپټیکل فایبر نه بعد دویم نمبر دا استعمالیږي په معراج کې معراج سشتي میریج وتی زنه حلقه پوه شوي خو دا بیسیکلی دا سه فینومینا چې کله کله تاسو په کتلی په ګرمای کې مجتا چې کله موږ سړک ته اکسولر نه موږ کله سه وب پکې ویلوړي دی په صحرا کې هغه فینومینا کې حد شکړي ټوټل انټرنل ریفلیکشن کیږي یا هغه نه علاوه په پیریسکوپ چې دا هغه کې حد شکړي ټوټل انټرنل ریفلیکشن کړي پیریسکوپ دا سی ډیوایس وی د ارمي ول سره وی یا نیوی ول سره دا سی یې شوی پوسا دیزونه دوی وته کسي دالتنا او دیزونه دا ابجیکټ بودی زوک شي لکه اوس په دا ډیوایس دوی دي زوک شي نیولای دي زونه ته کسي بیسیکلی اچھا وی دا سه پوسا په خندق یا په مورچه باندې پوسا اپل اچھا وی هغه غیزو کې کوم ابجیکټ هغه کې سړي د پادر لګي جوړون نه مداوی نه دا خلون دی ته نوستوي نو پاغه کې هته شکړي ټوټل انټرنل ریفلیکشن چې دا کیږي لایټ دلته روشي دلته کې موډه میټیریل لګولې پرزم باندې آی ریفلیکټ کی دلته رولي دا بیا ریفلیکټ شي ته ورشي آی کې څه جوړ شي ایمیج فارمیشن او شي اې دې نه علاوه اې دې موډه اپلیکیشن استعمالو په میډیکل ډیوایسز کې دا اپټیکل فایبر هم پکې استعمالېږي یک ټوټل انټرنل ریفلیکشن لکه انډوسکوپي چې تکل کوي انډوسکوپي د پرا چې کوم وایر کې کیمرا لګیدلی وي ا بیسیکلی اپټیکل فایبرز وی کنه پاږي کې ها یا ارتروسکوپي کې چې کومه کیمرا سی پاږي کې ها بیسیکلی دغه اپټیکل فایبرز لګیدلی وي ٹھیک شو مختلف قسم